السلام عليكم، ويلكم باك تو كي خان افيشل. بس نند ادانو وينزداي ريزدا اونيس تاريخ ده 2023 او زرا غلي ما قبرونو تا او ام امور پدي جه شخ شوي دا واس نور ډير پختور هغه ونه پکې شاخ دي الا دي ټولو بشخي والا دي ټولو تا غا دنيا خوستا کی امه یا واز دغه مور ترغلی او ګرځو را ګرځو دي زه کې هزار وخت تر ام ورو چې دغه ځکه ویلوړې دغه مزه پوري پکې خالق شخص وي او اوس پکې تقریبا دوا کول او شو نو دوزه ډاک شروع نو هن تر غن پوري او پوتیشللو چې د سه پسې لوړ شي کنه نو اپوري تر اپ چې دنو 8 ول ډاک شوه ده او هزار وخت دي ټینګ کې کوم ټینګ کې ګمیرل نو دې کې پکې خالق هزار وخت کام دي نشته د دمره نو مزازه پکې مې ټور وکم ټور پکې زکه دغه دب ته پکې لوټ شو کنه دا ټول وبشي دا دې ټول ته هغه دنیا خوستا کی مو یا خالق پکې ډیر دی پنجابیان پکې ډیر دی پش پړه بسل مونون دی پکې زبګه د سیسه ما پورې د شیما کې مې ډېر خلک شاک شول نو خو ځکه چې دوه ځو ټاک شول دوه چې دنو په خو قبرونو زیاده کم کم کې سو ته یې کنه کانکریټ نه چې قبرونه جوړ کړی وي دوی چې پکې وتا نشه ده کنه دوه د سیادت کې سری نه موې شو دو چې ده دوی سبق ته پورې وته شه ده نو څو کروشي او سبق وته یې کنه نه بده کې سی پورې اینی سی پورې سبقونه ټول پکې پروت دي نو بس خالګي رخلې بیا واپس اور کې دي دا ائیډیا ته مو غکړی و نو اوس بس چاو ته خسته لنګ نستر شه دو چې ده کنه دې پلا چې ده نو دو اوس یې موږ خالګو قبرونه چې دي دو کاچا قبرونه دي سيادت کې پته کې یې موږ خالګ دي او پنجابیان دي ټول مکس دي نو پدې کې چې دی ټول دغه د غریبانو شخص دی بس الله دې ټول او بشخي الله دې ټول دا غادي یو خوستا کی ایو ایو تاسو کنه ګرځم چې به پکې ګیلې روسي چې کني موږ ولا تر نه موږ ته ولا تر نه خو دا بیسیک سټریټ لري لري په دې ګرځم چې خلکو ته پاتې دی چې دی ډیره دنیا ده دې زه خو خړل بس الله دې ټولو ته دنیا خوستا کی بس ټولو ته دعا وکړه الله دې قبول او منظور کړي دا قبول نه هغه کې خلک چې چې ویلوړي دي هغه کې څوک ته ځام لري مو ته لګي هغه کې بو وتا را کوي اپور الله راغه چې ویلوړ دي زه ته دې کرونی هغه کې کوم کې څه حوال قبرونه چې دیا کني نو هغه کې به هغه ولا جوړي دي سعودي اوسه کانکریټ ولا څنګه چې موږ هغه ځکه سري نیمه یو مورځ په شاخه دا تا واسي نور په کې پښ پړه شاخ دي د دوی لري ټول په سر کې دي لري دا چې نه چې به لوټ شي هغه ډګې نه وړي هغه ځکه کریستین کریستین هغه نه په چا شاخ کړي شاخ کړي دي ټول لري دا بس ټول کې پروت دي خو دا وطن ټول ډاک شروع دو کولو کې دومره شول نو چې دا زه او پیرل شوې چې شاول لګي اسمون کې ورځ دا کې دا شي باران په باندې وشي مختوري شپې دي الله دې ټول وبشي الله دې ټول ته دي هغه دې خوښ تا کی بس هر سړی روسي او صبر په نوم باندې په کوم ډول ته اوس چې ټیم دې چې په دې کې خلکو زنا کپڑا جھکڑی دی زنا نے دی جو گئی بڑے جے کپڑا دم رکھ چت خلک نہ جھڑی ہوئی لچے پتہ نہ چھ جی اسلامی طریقہ دا ہے جس خلک کی چکن اسلام تے اسلام طریقے سره چے دنا دم رکھ چت کا ورنہ دے بکور او پھلی اگا نہ ما جڑے نہ مستہ اس خلک جڑی لگے دو
دانو سټن کور فیل سیمټری دا د دې کټه هغه چې شاو شې ما یو بو ان دې دوت شاو دانو یو بو یو تدرول دي یاري وزې په زې درول دي یو دلته ده یو ان دې نه چې دا پورې ځکه کوشي پورې بل دی ویني نو دا یو ټول یو ته یو بوله درولې دي بس کېدار چې ته وبو ته ولګو به غایت ایشي لوټې ته ایشي چې لژنې میری بازار سره خپل لوټا ډکې ورډی هلته وبا چی به واپس رسی واپس یې راکې